السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د روژې مبارکه میاشم مبارک شه مسلمانانو. زه د هغه مسلمان کور ته راغلی دا چې هغه ناروغ ورور دی. پر موږ تاسو حق لري. د خیر سره څونه کار هم کړی دی، دویمه پخڅه هم وواله ورته او د کوټې شوې له خیره سره. له خیره دا کوټې به هم جوړېږي، یوه کوټه دوه کوټې. الله دې پکې برکت واچوي او الله دې په خیر خوشحالۍ سره ورسوي. انشاءالله چې دا کور به رسو. دې لپاره شداره پکار ده، دې لپاره د کوټو لپاره دوه دروازې او یوه دانه عمومي دروازه چې هلته لګېږي هغه ساحه کې. موږ تاسو خو کور جوړو او لګیو ځان لپاره ښایسته ښایسته کورونه جوړو، دروازې او همدغسې نور لنټري ګل ګلکاري. نو دې هم پر موږ حق لري. که ډېر نشو کولی یو څه خو به ورته وکړو چې په دې ګرمۍ کې او په دې سخته ګرمۍ کې دې روژه څرنګه نیسي، د دې کوټه څنګه ده. تاسې په دې کوډله کې وګورئ څرنګه ژوند کوي. تاسو څه فکر کوئ چې دې کوډله کې به څه ایر کنډیشن لګېدلی وي؟ پکې هېڅکله نه. نو درد وي. انسان هغه انسان دی چې د بل انسان په درد باندې دردمن شي. زه ډېر خوشخفه یم په دې ناروغ ورور باندې. نو انشاءالله دا کار مو ورته دې حده رسولی دی. دا به هم له تاسو سره شریکوم. نو بیا هم تاسو ته د عبادتونو او د نفلونو د زکاتونو میاشته په شریکه باندې د خپلو هیوادوالو سره مرسته کومک وکړئ. دا پر موږ تاسو حق لري. افغانستان ډېر وځپېدلو، ډېر وکړېدلو. دا د نن ورځې خپرونه تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. د الله په امان. خوا کې کینم هم هغوی پورې خندا کړم، هم په ځان پورې خندېږم. په فکرونو لیونی شم، په لټون شم ستړی، خو اخر د هغې لره